ګرانو فارمدارانو که تاسو هم غواړئ چې د غواګانو نسلونه مو اصلاح کړئ نو د لر سپین غر مالدارۍ او زراعتي شرکت د کوپیکس مومبیلیار تخمي ستنو څخه استفاده وکړئ تر څو دغسې یو اصلاح شوی نسل ولرئ. 100 کیلو وزن لري. 1400 کیلو. 1400 کیلو. او هغه چې بلار به واقع 1400 کیلو وزن لري. ټول د ګیګنټ د لر سپین غر شرکت د فرانسوي کوپیکس مومبیلیار د ګیګنټ لورګانې دي. نو مالدارانو څخه هم هیله داره چې د کوپیکس مومبیلیار نسل تخمي ستنو څخه استفاده وکړئ تر څو دغسې اصلاح شوی نسل لرئ. ماشاءالله د غولانځې جوړښت بدن ټول تاسو ته په دې کې معلومیږي. د دې غوا د شودو اوسط څومره دی روزانه؟ د دې غوا کوي به انشاءالله دا 50 کیلو ته ځان ورسوي. اوس خو کوي 40 کیلو پوره کوي که نه اوس غولانځې له ماته نه ده لنګون غوښې کم دا لنګه شوې څو میاشتو بلار بچي دوه راوړي یعنې 15 ورځې کېږي لنګه شوې ده او 2 بچي راوړي او 40 کیلو شوده کوي فی الحال. تاسو په ویډیو کې ښه لیدلی شئ څنګه راځي دا څه بلا غوا لیده غولانځې جوړښت ده او ماشاءالله شودو نه ښه کوي په دې ښکاري چې د غولانځو نه شوده روان. ګرانو فارمدارانو د لر سپین غر مالدارۍ او زراعتي شرکت د کوپیکس مومبیلیار نسل تخمي ستنو نه استفاده وکړئ تر څو دغسې یو اصلاح شوی نسل لاسته راوړئ. په یاد ولرئ ټول مومبیلیار یو شان نه دي. کوپیکس مومبیلیار چې دی دا د مومبیلیار د منشا ده یعنې نړیوال شرکت دی. دا خوشبختانه لر سپین غر مالدارۍ او زراعتي شرکت په افغانستان په سطحه باندې نمایندګي لري. دغه کمې غواګانې تاسو ګورئ دا ټول د کوپیکس مومبیلیار د تخمي ستنو نه زیږېدلې دي چې د شودو تولید هم تر 50 کیلو په دغه فارم کې شته دی او ټیټې چې دی 10 کیلو دی. د صحت د نظره د ناروغیو د نظره ماشاءالله په یخه هوا کې په ګرمه هوا کې دواړو کې توافق کوي او همدارنګه د مرضونو مقابل کې چې دي ډېر مقاوم دي. یعنې دغه کم مرضونه چې تیر شو دا لمف سکین راغی یو نور ډېر مرضونه ساري مرضونه هغې په مقابل کې چې دی دا ډېر قوي جوړښت لري زر یې مریضۍ نه نیسئ. نو که تاسو هم غواړئ چې دغسې یو اصلاح شوی نسل ولرئ او یو آباد فارم ولرئ نو د لر سپین غر مالدارۍ او زراعتي شرکت د کوپیکس مومبیلیار نوم یاد وساتئ ځکه ټول کوپیکس ټول مومبیلیار چې دي یو شان نه دي. هغه وړتیا یا هغه خصوصیات چې په کوپیکس کې دي په نورو مومبیلیاردو کې نه لیدل کېږي. ماشاءالله دا هم د لر سپین غر مالدارۍ او زراعتي شرکت د کوپیکس مومبیلیار نسل د تخمي ستنو نه چې زیږېدلي په غواګانو ته تبدیلي شوي دي تاسو ننداره کولی شئ. دا روجانه د شودو اوسط خو تاسو ویلې چې جیګ 50 کیلو دی که نه؟ او ماشاءالله وزن قد و دشن هم ډېر برابر ده.